بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، مخکې درسونو کې د درود شریف فضائل مونږ د حدیث و پرانا کې تفصیلا بیان کړه. نن درس کې د درود شریف چې کوم مختلف الفاظ راغلي په حدیثو کې، نو هغه الفاظ بیانو او هغه درود ویل پکار دي چې کوم په احادیثو کې ذکر راغلی، ځکه درود شریف ته عبادت ته او عبادت په هغه طریقه باندې پکار دی چې کوم طریقه باندې نقل وي. نو کوم الفاظ د درود چې په احادیثو کې راغلی دي، نو هغه درودونه ویل دا پکار دي. یو خو د بخاری شریف او مسلم شریف حدیث ته د کعب ابن عجره رضی الله عنه نه نقل دی، په هغې کې دغه مشهور الفاظ نقل دي چې کوم مونږه په مانځه کې وایو: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دوم نمبر درود شريف وبخاري شريف كي دابي حميد ساعدي رضي الله عنه روايته هغې کې دغه الفاظ نقل دي: اللهم صل على محمد وازواجه وذريته كما صليت على آل ابراهيم وبارك على محمد وازواجه وذريته كما باركت على آل ابراهيم انك حميد مجيد. او بل روایت ته هغه د مسلم شریف په کتاب کې نقل ده، روایت ده د ابي مسعود انصاری رضی الله عنه نا، هغه کې الفاظ داسې دي: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل ابراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. او سلورم نمبر د بخاري شریف په حديث کې نور الفاظ نقل دي، دا بی سعید خدری رضی الله عنه ناغ روایت نقل دے، پاغی کے الفاظ دا سی دی: اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وآل ابراهيم. او دغشان دا نسائی شریف روایت کی الفاظ دا سی نقل دی، دا طلحہ رضی الله عنه روایت نقل دے: اللهم صل على محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. او د مسند احمد پر روایت کې الفاظ نقل دي، د بریده رضی الله عنه نه هغه الفاظ داسې دي: اللهم اجعل صلواتك ورحمتك على محمد وعلى ال محمد كما جعلتها على ابراهيم انك حميد مجيد. او په مسند احمد کې دار قطنی او بیحقی کې روایت د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه نه دا الفاظ نقل دي: اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد النبي الامي وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. دغشان پر روایت د مسند احمد او نسائی کی دا الفاظ نقل دی، روایت دے د زید ابن خارجہ رضی اللہ عنہ نا الفاظ دا سی دی: اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. او تبرانی پر روایت کی دا ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ نا دا تاغه پر روایت کې دا الفاظ نقل دي: اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وترحم على محمد وعلى ال محمد كما ترحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. دغه الفاظ نقل دي. او یو بل روایت
ابو داود کی نقل دے دا ابی حریرہ رضی اللہ عنہ نا پاغی کی دا الفاظ دی اللهم صل علی محمد النبی الامی و ازواجه امہات المؤمنین و ذریته و اہل بیته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد أو بل روایت ته ابو داود کی نقل ده پاغي کے الفاظ داس دي اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد أو بل روایت اغا نقل ده پا تبرانی کی پاغی کے الفاظ دا سی دی اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم وبارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم وترحم علی محمد وعلى آل محمد کما ترحمت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم تغشان بل روایت تے دا عبد الله بن مسعود رضی اللہ عنہ نے نقل دے پے ابن ماجہ کی فاغی کے الفاظ دا سی دی اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وامام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك امام الخير وقائد الخير ورسول الرحمه اللهم ابعثه مقاما محمودا يغبط به الاولون والاخرون نو دغه مختلف الفاظ په مختلف احادیثو کې راغلي دي نو په کار دادې چې سړی په دغه درودونو کې بعضی درودونه یاد کی که سړی ټول یاد کی خو ډیره ښه ده کنی بعضی درودونه یاد کی او کله ناکله یو درود وایي کله بل درود وایي او مخکې ما درته وویلي چې هغه درودونه ویل په کار دي چې کوم په احادیثو کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه نقل دي دغه درودونه چې ما ذکر وکړه او مختلفو صحابه کرامو نه نقل شوی دی دوی د نبی علیه الصلاة والسلام د خولې مبارکې نه دغه الفاظ نقل کړي دي.